وروسته له هغه چې د اکتوبر په لومړۍ په نوې ډیلی کې د افغانستان سفارت له تړل کېدو سره دالته ټول قونسلي خدمتونه وځنډېدل. اوس تازه شمشاد داسې اسناد ترلاسه کړي چې په نوې ډیلی کې افغانستان پاسپورت او ویزه د تور بازار له لارې ترلاسه کېدای شي. ترلاسه شوي اسناد ښیي چې په نوې ډیلی کې د تور بازار له لارې د یو افغاني پاسپورت د تمدید بیه $150 ده، په داسې حال کې چې له دې وړاندې بیه $70 وه. د دې پاسپورټونو نمونې ښیي چې په نوې ډیلی کې د افغانستان سفارت له لورې د روان نومبر په 9 تمدید شوی. په داسې حال کې یاد سفارت خپل فعالیتونه په تیر اکتوبر کې ځنډولی دي. ما خواهان بورسی های تحصیلی بیشتری از طرف دولت هندوستان هستیم. مشکلات افغان ها بیشتر و روز و افزودتر است. مشکلات مالی است، مشکلات ویزا و مشکلات جای عبود باش می باشد. دی مالی امکانات و کموالی او ده هند حکومت نم لاتر پنوی دیل که ده افغانستان سفارت ده ترل که دو لامل خودل شوی. خود غلط میش افغان زدکریالان وای ده سفارت لترل که دو او کنسولی خدمتن ده زنده دو لامل لستون دو سر مخدی. دوی وای ده خپل لستون ده حل لپار په حیدر آباد او ممبایی که ده افغانستان کنسولگرایو تا ده تک را تک پیسی نلری. بسته شدن سفارت افغانستان در هند باعث شده است که آن عدد محصلینی که سالهای قبل فارغ شده است آنها نیاز دارند تا اسناد تحصیلی خیش را طی مراحل بکنند و یا آن را تایید بکنند و یا اینکه پاسپورت‌هایشان را تمدید بکنند. این خود می‌تواند یک مشکل بزرگ برای محصلین در هند باشد. کارپوهان بیا پردی باور دی چې هند غواړي د افغانستان له سرپرست حکومت سره خپلې اړیکې پراخې کړي او له همدې امله یې د سفارت له ملاتړ لاس اخیستی. خو ټینګار کوي چې سرپرست حکومت ته پکار ده چې په هند کې د میشتو افغانانو ستونزو د خبرو لارې حل کړي. اسلامي امارت ته پکار دی چې دا مسله جدي ونیسي او هند دولت سره مذاکره وکړي تر څو شته ستونزې د ډیپلوماتیک له لارې نه باید حل او فصل شي. د اسلامي امارت وین زبی الله مجاهد بیا وایي چې په هند کې د افغانستان سفارت د ستونزو حلولو هڅې روانې دي. د مجاهد په خبره چې د ستونزو د حل په موخه د هند له حکومت سره خبرې روانې دي او په راتلونکي به یې پایله په ډاګه شي. ما معلومات وکړه د بهرنیو چارو وزارت په دې موضوع کې په جریان کې د هندي چارواکو سره اړیکه نیول شوې ده چې د دغه سي پیښو نه مخنیوی وشي، د سوء استفادې مخنیوی وشي، د غیر قانوني کړنو مخنیوی وشي. نو دا بیا ګورو چې دغو ځواب به څه وي او څومره موږ په دې کې بریالی کېږو چې دا لړۍ ودرېږي. په هند کې د افغانستان کنسولي مسلو په تړاو مو دغلته د تړل شوي سفارت له سرچینو سره اړیکه وکړه، خو دوی زموږ اړیکې ځواب نه کړې. وروسته له هغه چې په افغانستان کې سرپرست حکومت واک ته ورسېد، د محدودې مودې لپاره له فعالیت وروسته په واشنګټن او نوي ډیلي کې د افغانستان سفارتونه وتړل شول.